السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستړي مشي په دې هیله چې جوړ او روغ یاست. حمزه خپلواک ما او تاسو د خپلواک تلویزیون ګوري. زابل کې افغان سرتیرو ته درنه مرګ ژوبله اوښتې ده. د زابل ځایي چارواکي وایي چې نن سهار طالبانو د زابل کندهار پر لویه لاره د افغان ځواکونو په موټر کاروان برید کړی او لږ تر لږه لس افغان سرتیر یې وژلي دي. خو امنیتي مسؤولین زیاتوي چې ځوابي ډزو کې طالبانو ته هم درنه تلفات اوښتي دي. بل خوا کندهار میشتي آزاد خبریال صدیق افغان په خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې طالبانو د زابل کندهار پر لویه لار د هزاره تک په سیمه کې پر افغان امنیتي سرتیرو کمین برید کړی چې 15 افغان سرتیر یې وژلي دي. دا په داسې حال کې ده چې افغانستان کې میشت امریکایي ځواکونو ویاند نن په خپله ټویټر پاڼه لیکلی وو چې کندهار او فراه کې پر هغو طالبانو هوایی بریدونه ترسره کړي چې د افغان ځواکونو پر پوستو یې د بریدونو پلان درلود. نوموړي ادعا کړې ده چې دا د اختر له شوي اوربند نه را په دې خوا د طالبانو په وړاندې لومړی ځل دی چې امریکایي ځواکونه د طالبانو پر اهدافو بریدونه کوي او موخه یې د دوی د پلان شوي بریدونو شنډول یاد کړی دی. که څه هم طالبانو د امریکایي ځواکونو د ویان په غبرګون کې تر دا مهاله څه نه دي ویلي، خو تر دې وړاندې یې په قطر کې امریکایي لوري د شوي توافقنامې څخه په یو لړ تخلیفاتو تورن کړی و او غوښتنه یې کړې وه تر څو تړون په کامله توګه عملي کړي، ځکه ورته سرغړونې کولی شي تړون ته صدمه ورسوي.